یو شمیر افغان کډوال چې په وروستیو کې له پاکستان څخه هیواد ته راستنه شوي له ګڼو ستونزو شکایت کوي او وایي چې افغان حکومت تر اوسه ورسره هیڅ ډول مرسته نه ده کړې. دا په داسې حال کې ده چې د کډوالو د چارو وزیر سید حسین عالمی بلخی په مشرۍ یو پلاوی پاکستان ته سفر وکړ او د پاکستانی چارواکو سره د افغان کډوالو د ستونزو په اړه یوه موافقه لاسلیک کړه. پاکستان ته د افغان پلاوی تګ به افغان مهاجرو سره څومره مرسته وکړي؟ په دې اړه به د ولسي جرګې دویم مرستیال محمد نذیر احمدزی سره د خبرو لړۍ وغځوو. احمدزی صاحب سلامونه، او خپرونې ته هم ښه راغلاست. په داسې حال کې چې میلیونونه افغانان لا تر اوسه په پاکستان کې پراته دي، د افغانستان اوسنی حکومت د دغو میلیونونو افغانانو د راتلونکي لپاره څه کړي دي؟ تاسو د آشنا تلویزیون اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې عرض کوم. په دې مورد کې دا مونږ ویلې شو چې په دغه رسختیانو کې نوې وزیر صاحب د ماجرینو سره تقریبا درې ځلې مونږ جلسه درلودله، او د راتلونکي ماجرینو لپاره کوم چې بیرته خپل وطن ته راستانه کیږي د هغوی لپاره مونږ یو برنامه جوړه کړې ده چې هغه د دې لپاره د هغه اشخاص راضي دلته د کار روزګار غوښتنه دوی کوي. نو د هغوی لپاره فی پامل لپاره 15 جره بزمکه دغه یو تر هم تیار کړی وو، او جناب رئیس صاحب جمهور تم سپارل د صدیقوی لپاره 15 جره به پی پامل لپاره زمکه ورکی، نو غوی کول سی چې هم خپل روزګار پی وچلی او هم افغانستان سرسبز. بله احمد زای صاحب، دغه برنامه څومره عملی کیږي؟ دغه برنامه څو وخت عملی کیږي؟ څومره وخت بنیسی او څومره خلک په دې کې شامل دي چې باید ورته کور زمکه او کاروبار ورکړ شي؟ په دې کې خو چې کوم ماجرین مونږ لرو په د گاونډي لاندو ملکونو کې، هغه لپاره ټولو لپاره به دغه اسانتیاوي مونږ برابر وو، او ان شاء الله تعالی مونږ طرحه جوړه کړې جناب رئیس صاحب جمهور ته سپارلې. ان شاء الله تعالی زه پر امید یم چې په ډیر نږدې راتلونکي کې به له دې هغه څخه د مونږ افغانان برخمن شي. همدارنګه مونږ د ماجرینو لپاره دوه شپې تشارک په مختلفو ولایتونو کې لرو چې د یو څخه 28 ولایتونو کې اوس برحاله کار روان ده. هغه کوم نیمګړتیاوي یا سستیاني چې په خواب کې وي د غیر لپاره مونږ یو بور جوړ کړی ده چې پراس کې به خپل رئیس صاحب جمهور وي، هغه مشترکاً یو ملي کمیټه جوړه سو د 14 وزارتونو په دې کې اشتراک لري. بلې زه غواړم په همدغه اړه یو پوښتنه وکړم احمد زای صاحب، اوس چې دواړه هیوادونو د یو ګډې کمیټې په جوړولو سلا شوې دي، آیا دوی به د افغانانو د استلو هلې ځلې کوي که په پاکستان کې د هغوی د خوندي ساتلو لپاره کار کوي؟ په دې مورد کې کېدې سي تاسو معلومات وي د منګه یو هیات للی پاکستان ته چې وزیر صاحب ماجرینو د همدارنګه د منګ د کمیسون څخه یوسف صابر مسرت للی ده. دغه اوس چې زه راتلم ما د ټلیفون په کرخه غوښتنې پښتنه وکړه، د دوی لپاره درې جانبه یو کمیټه جوړه شوې ده چې هغه افغانان چې ته غوې ال تاسو رجستر نه دي، هغه قانوني اسناد لري، نو یونیسیار پاکستان او افغانستان به مشترکاً دی غوې لپاره سروي به کوي او هغه به سفتو رجستر کوي، او هغه افغانان چې غوې کارتونه لري او وخت د 2015 کال تر اخره پورې ختميږي د غوی لپاره به د راتونکو د کارتونو د تمدید لپاره له ډونرانو سره یو ځای به ان شاء الله تعالی هغه مشکل حل کیږي. بله. او هغه افغانان چې بیرته روان دي دلته په خپل خوخه د غوی لپاره یونیسیار سره مون خبره کړې ده چې د فیفا لپاره $1200 دوی ورکی چې هغه دلته راځي، د یو فامیل که 15 نفر یا 10 نفر یې دومره یو څه چې هغه اولیه ضرورتونه دي پیره پسی. بله، ستاسو په نظر اوس هم په پاکستان کې د اوسېدو اساسي علتونه څه دي د خلکو؟ تاسو به تر معلومه ده دلته د منګ تاسو اطراف کې له د نامنی له وجې نه او بازي روزګار له وجې نه او اکثریت کې دا منګ اوس واقعیتونه وي، او هغه د صدیقوی ماشومان الته سبقونه وای تقریبا نیمه سیمپونو کې دي، نو دغه د خپل اولادونو لپاره هم دوی وای چې د منګ اولادونه تعلیم دلته مکمل کړي، نو موږ الته بیرته افغانستان ته برګشتو کو. نو ان شاء الله تعالی مون کوشش تا کو چې د غوی لپاره هم دلته د تعلیم موقع مسایده کوزه کسي او انسان ژوند کې دغه لپاره اوس اکثر شارکونو کې مونږه د ژوند هغه سہولتونه لکه څکلو پاکي او بو کلینیک مکتب یا سرک دا خو د مونږ د دوی په مونږ باندې حق ده. نو دغه لپاره مونږ اوس برنامه ډیر عاجل شروع کړې ده چې دوی لپاره دا سہولتونه برابر کو. ان شاء الله تعالی زه پر امید یم چې افغانان ټول دي ته آماده دي، اکثریت مونږ سره په رابطه کې دي چې غوی راځي خپل وطن ته، او مونږ هم دا غوښتنه کړې ده چې مونږ خپل وطن په خپل باندې آباد کو. نو دغه مخکې طرحه چې ما تاسو ته وښوده دا 15 جره بزمکه دا نوې یو طرحه مونږ رئیس جمهور ته ورکړې
هغه مونږ سره موافقه پکړه دا ان شاء الله تعالی ډیر پر راتلون کې ودال شورا وزیرانو نه پاسي او دا به د هغه ماجرینو لپاره یو خزیره وي چې خپل وطن تر راځي چې خپل وطن په خپل باندې مونږ آباد کړي. بلې، په دې هیله چې دا برنامه ډیر ژر تر ژره عملی شي او د خلکو ستونزې د اقل په افغانستان کې د نن نه د کډوالو ستونزې حل شي. د ولسی جرګې دویم مرستیال محمد نذیر احمدزی، ستاسو د ارزونې نه ډیره زیاته مننه. کور مو ودان.